Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Welcome to the Physics Mentor, Class 11, Chapter number 1, Lecture number 16. زموږ چې کوم ټاپک روانو هغه dimension of physical quantities. نن همدغه ټاپک مخکې مونږ وزو د دې سره related terms دي. Some terms used with dimensions. د dimension سره دا سره term دي چې دا related دي نو دا به مونږ یاد ساتو dimensional variable. ته ول کلیر دا چې dimensional variable magnitude به وری کیږي خو dimension به موجودي نو تاسو ویل شو those physical quantities which have dimensions but variable magnitude د سی physical quantities چې دا هغه به dimension موجودي خو دا هغه ویلیو کې به variation راتلی شي دا هغه په magnitude کې به variation راتلی شي for example force دی د force dimension موږ already تیر کلاس کې د دې ډایمنشن پوینټ کو انرژي د اکسلریشن ایټسټرا نو دا هغه کوانټیټیز دي چې د دې ډایمنشن موجود دي خو د دې میګنیټیوډ ویل کېدای شي سیکنډ نمبر باندې زموږ سره راځي بی نمبر باندې ډایمنشنل کانستانټس those quantities those physical quantities which have dimensions but are constant in magnitude داسې کوانټیټیز چې د هغې به ډایمنشن هم موجودي خو د دې میګنیټیوډ کې به ویریشن نشي راتلی dimension موجود دی خو د دې magnitude constant دی دغه quantities ته موږ څه وایو ته وایو dimensional constant for example speed of light د c چې کوم دی د هغې dimension موږ فایند کولی شو او دغه speed of light چې کوم دی نو د دې یو constant value ده دغه شان چې کوم موږ Planck's constant وګورو gravitational constant وګورو etc داسې ډېر شي ټرم به موږ ته میلاو شي چې د هغې dimension به یي خو د هغې چې کوم magnitude دی هغې کې variation نشي راتلی یو constant value وي dimensionless variable یو خو د هغې میګنیټیوډ کې ویریشن راځي او بل به ډایمنشنلیس ډایمنشن به هم موجود نه وي those quantities those physical quantities which have no dimensions but have changing magnitude dimension به موجود نه وي خو د هغې میګنیټیوډ به ویری کېږي لکه فار ایگزامپل پلین انګل سالډ انګل یا سټریټ پلین انګل سالډ انګل په دې باندې الریډي زموږ انټروډکشن کې چې کله موږ سپلیمنټري یونټس ویل نو په هغې کې په دې باندې موږ کلاس اخیستې ایکسپلین کړم دي ډسکرپشن کې به دلته شو شي که څوک ګورئ نو دغه لینک باندې بیا کلیک وکړئ تاسو به دلته وګورئ دغه شانتې راځي ډایمنشنلیس کانسټنټ ډایمنشنلیس کانسټنټ څه ته وایي داسې کوانټیټیز هغه فزیکل کوانټیټیز چې د هغې به ډایمنشن هم نه وي او د هغې ویلیو به هم کانسټنټ وي نو داسې څه کېدای شي دا زموږ څه کېدای شي پیور نمبرز څومره چې زموږ څه پیورز نمبر دي نو دا په دې کې راځي ډایمنشنلیس کانسټنټ کې دغه شانتې پای یو نمبر دی چې د دې یو کانسټنټ ویلیو ده او ډایمنشن د دې هم نشته نو دا زموږ سره و سټرم دغه شانتې دا یو څو خبرې به مې یادې ساتئ ډایمنشنل فارموله څه ته وایي The expression of the physical quantities in terms of its base units with proper dimension is called dimensional formula. The expression of the physical quantity چې کله موږ یو physical quantity راواخلو او in terms of base unit هغه موږ څه ظاهر کو او بیا دې له proper dimension ورکړو دې ته به موږ څه وایو dimensional formula. یو physical quantity به راواخلو in terms of base unit باندې به ظاهر کو in terms of base unit هم کله ظاهر کړه بیا له proper dimension ورکړو دغه ته موږ څه وایو dimensional formula. For example زه وایم چې F is equal to یعنی چې کوم فورس دی د دې نه چې کوم شاته لیکچر نمبر زمونږه 15 دی لیکچر نمبر 15 کې مونږه الریډي مختلف قسمه فارمولاز ډرایو کړلي نو تاسو هغه هم کتئ شئ چې څنګه مونږه ډایمنشنل فارمولا ډرایو کولی شو یعنې زه وایم چې F is equal to MA نو د فورس مونږ الریډي ډایمنشن فایند کړو زه بیا فایند کوم دا ماس دی او ماس چې کوم دی نو دا مونږه په کیپټل M باندې دی ډایمنشن ریپرزینټ کوو او دغه شان د اکسلریشن ډایمنشن مونږ فایند کړو LT پاور -2 نو MLT پاور -2 دې ته زه اوس څه وایم دې ته ډایمنشنل فارمولا وایم چې ما یو فزیکل کوانټیټي راواخیسته ان ټرم اف بیس یونټ مې ولیکله او د هغې نه پس چې کوم دی یعنې ان ټرم اف بیس یونټ به تاسو دلته ولیکئ د دې یونټس که زه ولیکم اول به داسې ولیکو ماس یونټ دی کیلوګرام د اکسلریشن یونټ دی میټر پر سیکنډ سکویر او د هغې نه پس به دې ولیکو چې کیلوګرام د ماس یونټ دی او په کیپټل M ریپرزینټ کوو دغه شان دی میټر چې کوم دی د لینث دی او ټایم چې کوم دی به بره ډایرکټ وخېږو ما نو سیکنډ چې کوم دی د ټایم یونټ دی T پاور -2 به راشي نو دا زموږ سره د فورس چې کوم دی نو د هغې ډایمنشنل فارمولا شوه دغه شان دی تاسو مختلف قسمه ډایمنشنل فارمولا ډرایو کولی شئ ډایمنشنل ایکویشن څه ته وایي یاد ساتئ تاسو ته به سټارټ کې زه دا کلیر کوم چې یو فارمولا د یو ایکویشن دی په دې کې ډفرنس دی ایکویشن کې لیفت او رائټ هند سایډ دي دوه سایډ چې کوم دي نو هغه صحیح دا بیلنس وي نو په دې کې به صرف موږ دومره کوو چې ډایمنشنل فارمولا به په لیفت او په رائټ هند سایډ باندې په دوه سایډ باندې د هغې ډایمنشن موږ ایکول کو بیلنس وکړو نو بیا ورته څه وایو ډایمنشنل ایکویشن ورته وایو لکه څنګه an equation containing physical quantities
هغه ایکویشن چې هغه مشتمل په فزیکل کوانټیټیز باندې وذ ډایمنشنل فارمولا خو سره د ډایمنشنل فارمولا یو ایکویشن به د فزیکل کوانټیټیز باندې مشتمل او د دې سره سره د ډایمنشنل فارمولا موجودي دغه ته موږ به سوي ډایمنشنل ایکویشن لکه فار ایگزامپل زه دغه مثال واخلم چې دا فورس دی د فورس ډایمنشنز فایند کما لیفت هاند ساید ته او بیا رائټ هاند ساید ته د دې ډایمنشن فایند کما ام ال ټي پاور -2 نو دې ته به زه وسوي ډایمنشنل ایکویشن هغه هم صرف دا دی چې f is equal to m and t power -2 دې ته ډایمنشنل فارمولا ویل شم خو چې کله به لیفت او رائټ هاند ساید واغسته اوس وته به ډایمنشنل ایکویشن چې یو ساید ته موږ سره ایکویشن دی او بل ساید یو ساید ته ډایمنشن موجود دی او بل ساید ته موضوع په خپل منځ کې بیلنس دي نو دې ته اوس موږ سره ډایمنشنل ایکویشن ورته وایو دا څنګه راځو سر لیمیټیشن دی لیمیټیشنز اف ډایمنشنل انالیسیس دا کوم ډایمنشن چې موږ وایو نو د دې سر لیمیټیشنز هم دي هغه لیمیټیشنز دي نمبر 1 it is not necessary that a dimensionally correct equation is absolutely correct اولنې خبره خدا دا چې دا ضروری نه ده چې ډایمنشنلی یو ایکویشن کریکټ راغی نو د خامخا د ایکویشن کریکټ ریزن څه دی د دې راوان چې دا کوم د دې لیمیټیشن دی په دې کې الریډي کلیر کیږي تاسو ته مثال درکوم دویم نمبر د میثود اف ډایمنشن کین اونلی ټیسټ د ډایمنشنل ویلیډیټي بٹ ناٹ د ایگزیکټ ریلیشنشپ بټوین فزیکل کوانټیټیز ان انی ایکویشن دا چې کوم میثود دی د ډایمنشن نو دا تعالی ډایمنشنل ویلیډیټي درکولې شي خو ایگزیکټ ریلیشنشپ د فزیکل کوانټیټیز په منځ کې تعالی نشي درکولې دریم نمبر چې کوم دی it does not distinguish between the physical quantities having the same dimension point هم دا دی تاسو اورنی دواړه به دلته کلیر شي چې دا موږ لا فرق نشي کولای د هغه کوانټیټیز په منځ کې چې د کوم ډایمنشن سیم دی اوس به تاسو وایي چې ډایمنشن د چا سیم دی فار ایگزامپل زویما انرژي دا زویما ورک دی په انرژي کې کاینټیک انرژي دا پوتنشل انرژي دا د دې ټولو یو ډایمنشن راځي سیم ډایمنشن راځي کته د ورک پوینټ کې کته د انرژي پوینټ کې کته کاینټیک انرژي پوینټ کې او کته د پوتنشل انرژي پوینټ کې نو چې دا ډایمنشن موجود دی نو ته خدای نشي ویل چې دا د ورک دی د چا په منځ کې دی نو دا شان دی د سیم فزیکل کوانټیټیز په منځ کې دا ډیفرنٹ موږ نشو کولای په ډایمنشن باندې د دې وجه نه موږ په سٹارټ کې ویل چې ضروری نه چې ډایمنشنلی کریکټ ایکویشن دی خامخا کریکټ او صرف موږ په دې باندې ډایمنشنل ویلیډیټي کولای شو خو ایگزیکټ ریلیشنشپ د فزیکل کوانټیټیز په منځ کې موږ پاینټ کولای نشو نو وجه هم دغه وایي دغه شان موږ ویل شو ویلاسټي دا د ویلاسټي مختلف ټایپس دي موږ وایو انسټنټینیوس ویلاسټي دا کانسټنټ ویلاسټي دا ویریبل ویلاسټي دا مختلف قسم موږ وایو ویلاسټیز نو یا ایوریج ویلاسټي ایټسټرا نو دغه ټوټل چې کوم ډایمنشن دی هغه سیم راځي دغه شان د ایکسلریشن چې څومره ټایپس دي ټوټل چې کوم دی ډایمنشن دا غوسه راځي سیم راځي سلورم نمبر باندې دی it does not determine the numerical value of constant of proportionality بل کمه پکې دا دی چې په یو ایکویشن کې زموږ سره کانسټنټ اف پروپورشنالټي ده او هغه کانسټنټ اف پروپورشنالټي د دې چې کوم نومریکل ویلیو ده د هغه په اړه کې موږ له معلومات دا نشي راکولای فار ایگزامپل دلته موږ خبره وکړه ګریویټیشنل کانسټنټ دی سپیډ اف لایټ دی د دې د کوم ویلیوز چې دي د سپیسیفیک کانسټنټ ویلیوز چې دي د دې په اړه کې د دې نومریکل ویلیو دا موږ له نشي راکولای ډایمنشن 5 number if a quantity depends more than 3 factors having dimension the formula cannot be derived بل خبره دا ده چې فار ایگزامپل موږ یو کوانټیټي مېجر کوو او دغه کوانټیټي د دریو نه زیات ډایمنشن باندې ډیفاین کوو نو الته دا موږ بیا هم نشو اپلای کولای دغه ایکویشن موږ دغه فارمولا بیا موږ نشو ډیرایو کولای یعنی مور دین 3 کوانټیټیز چې دا هغه ډایمنشن موجودي نو الته دا موږ اپلای کولای نشو او شپږم نمبر it gives no information about scalar or vector د سکیلر او د ویکټر په اړه کې طالب معلومات نشي درکولای ته دا نشي ویلي چې دا یو کوانټیټي ده نو دا سکیلر ده یا دا کوانټیټي ده صدا دا ویکټر ده او اخرنی نمبر چې کوم زموږ 7 رولز دي نو هغه دا دي چې ایکسپوننشل فنکشن دی دغه شان دی ټریګنومټریک فنکشن دی یا لاګریتمیک فنکشن دی نو هغه چې کوم دی موږ په ډایمنشن باندې پاینټ کولای نشو ان شاء الله نیکسټ کلاس کې چې کوم دی هغه کې به موږ راځو اپلیکیشن یا ایڈوانټیجز اف ډایمنشن چې د ډایمنشن په دې موږ ته څه دي